السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دا نوی ٹاپک سر سب بدرون خدمت کی بیا حاضر ہم نن زونگا ٹاپک دے ریلیشن بٹوین ڈی این اے جینز اینڈ کروموسوم یعنی دا ڈی این اے دا جینز او دا کروموسوم دیو بل سر تعلق سدے نو دا خبر چونگا ڈسکس کو دا دی نمخ کی زوتا سب پختو کی یو زلی پدی پو حکومہ چیرا کروموسوم چی دا کلر باڈیز دی یو رنگ برنگا د دې وجود دی او دا زمو سره په سیلز کې موجود وي ټیک شو نو دا کروموسوم چې دا ټول جوړ سي د سنې دا دغه نه د ډي ان ا نه ډي اکس سي رایبو نیوکلیک اسید ورته دا یو کیمیکلز دی او بالکل د درمپای په شکل کې لکه څنګه چې دلته دا یا یو رسی ورته تاسو ویلې شي ټیک شو هیلیکس چې ورته ډبل هیلیکل سټرکچر دی ټیک شو نو دا دیو بلنا تاو شوی دی پا منس کی دا دی یو بانڈی دا هستون ٹیک شو دا آغی پا ذریعه با اندادوانا چی کم کوئلز دا دیو بل سرا سی اٹیچ وی ٹیک شو جی او بیا جین چی دی نو دا ڈی این اے یو خاص حصی تا جین وی دی کی گی ٹیک شو نو دا ٹول ٹاپک چی دی دا پا دی خبر بانی مشتمل دی وی ایز یو نو فرام دا پریویس یونٹ دی ڈی این اے جینز اینڈ کروموسوم آر ریلیٹڈ ٹو ایچ ادر وی سنگ چی تاستا پتا دا چیرا ڈی این اے جین او کروموسوم چی دا دیو بل سرا دا دیو تعلق دے ٹھیک شو ڈی این اے ایز اے ہیریڈیٹی مٹیریل ہیریڈیٹری مٹیریل ڈی این اے چی دے دا یو موروسی مٹیریل دے چی دا مور پلار نا چی کم اغا مختلف خصوصیات دی اغا اوڑی مخی تا ٹھیک شو اولاد تا ویچ کیریز آل دا انفارمیشن فرام پیرنٹس ٹو دا آف سپرنگ چی دا دا مور پلار نا ٹول انفارمیشن چی دی اوڑی لکه انفارمیشن دا دی کنا چی ای ون پا دی کی دا هم نوٹ شوی چیرا یو سیل چی دا با سو پیری ڈیویجن که دا با لائف سو رہی ٹیک شو اللہ تعالیٰ پا یو سیل کی دا دوم انفارمیشن چی دا ای خو دیلی ٹیک شو نو دغا انفارمیشن دا دین ایلاو تا ستا پتا دا چی مطلب دیو انسان خوی بوی داغا دا تلو چال ڈال داغا قابلیت داغا صحت داغه د ویختو رنگ د سترګو رنگ د ټول انفارمیشن داغه لاسونه بسنګي نکونه به سنگي دا ټول انفارمیشن چی دا الموست پدی کی داغه انفارمیشن چی پر ڈی این اے کی زی ٹیک شو د مور پلار ڈی این اے ها جین از د بیسک سټرکچرل اینڈ فنکشنل یونٹ اف هریډیټری واز دا جین چی د کند د دیغه بنیادی سدې یونٹ ته چی یو خاص کریکٹر چی دے نو آغا دا جین پا ذریعہ بانی کنٹرول کی دا لکا دا ویختو دا رنگ بجدا جینی دا دا غا شانتی پی پا زناورو کی پا غواگانو کی سنگ سیوا کی دا دی دا پارا بے اخپل جینی ٹیک شو نو تازو گو رہے چی نن سوا چی دا کم ہائیبرڈ تخمون را گل دی چی آغا فصل دیر زیاد کے نو دا اصل کی آغا جینی ورطا بدل کرے چی کم جین چی دے آغا دیر زیاد فصل کولے چی ٹیک شو نو دا ټول د جینیټک انجینیرینګ فائدې دي ټیک شو جینز اکر ان پیرز اینڈ آر لوکیټډ ان کروموسوم دا جین سیدا د یو بل سره د جوړې په شکل کې ټیک شو لکه دا جینز دي گوانین سایټوسین تایمین ایڈنین سایټوسین گوانین دا به د قشن د یو بل سره سي په جوړه کې وي ټیک شو ادا جین سین دا پر ډی این اے دا پاسې ٹیک شو ها جینز اکر ان پیرز اینڈ آر لوکیٹڈ ان کروموسومز ایچ ہیریڈیٹری کیریکٹر ان این آرگینزم از کنٹرول بائی اے پیر اپ جین وہ ہر یو موروثی چیز خصوصیت تے پہ یو آرگینزم کی نو آغا دا کا پیر اف جین چی دے دا کا یو جوڑا چی دا آغا بھائی کنٹرول کرے ٹھیک شو لکھ واس دے اوکس ویختہ بسنگ گئی تور بھائی اسپن بھائی کشن بھائی دا ٹول چی دے دا به د دقیق پارټیکولر جین په ذریعہ باندې کنټرول کیږي دغه شانتي سل خصوصیات دي نو دا ټول چې دا به د دې جین په ذریعہ باندې کنټرول کیږي ټیک شو خاجي کروموسومز آر کلرډ باډیز پریزنٹ ان د نیوکلیس واس کروموسوم څه شی دا کلرډ باډیز دی رنگ لکه د دې یو سپیسیفک رنگ کی او دا په نیوکلیس کې دی یو سیل دی آر ویزیبل اس تھریډ لائک سټرکچر دا مونږ ته دیسی د تارونو په شان ښکاري ټیک شو په نیوکلیس کې ایچ کروموسوم از میډ اپ اف ڈی این اے هر یو کروموسوم چې دی ڈی این اے نه جوړ شوی دی کوئل مینی ټایمز اراؤنڈ ا پروټین کال هسټون او دا ڈی این اے چې دا بیا دی یو بل نه چار چاپیره شوی دی
او پمنس کی او پروٹین دے چاغی تے ہسٹونوی دا گنا چار چا پر شے زکہ چی تا سو پتہ پ انسان دا باڈی میک اپ ٹول سے خو کیمیکلز دی کنا نو دغه شانتی پروٹین دی دا پروٹین دی او د دین دا ڈی این اے زمونګه چی دے جوړ دے او پدی طریقہ سر د دیغه جوړخ شو دے بیا زمو سر نیکسٹ ٹاپک چی دے بیکٹیریا دے او انٹروڈکشن آف جینز انٹو ا بیکٹیریم نو دا بینشن دا نیکسٹ ٹاپک کیو